ستا بیروخی به داسې ما په ملکڼ واړوي ستا بیروخی به داسې ما په ملکڼ واړوي لکه سواتیان چې په جړا په ملکڼ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي سواتیان به هله د مولا او ملا فرق وکړي چې یو ځل بیا بل مولا په ملکڼ واړوي وی د جبر نه باغی د انقلاب سړی دی نمري د وخت د گزارونو د جواب سړی دی نمري هم د دې شعر خالق فیض علي خان فیض صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل خوندور شعرونه موږ سره شریک کړي د دوی په حصه کې بجلي نشته دی نو پکار دا دی چې دوی ته تاسو ډېر داد ورکړي فیض علي خان فیض صاحب پښتونه لکه بیا چې د وطنه دي وباسي پښتونه لکه بیا چې د وطنه دي وباسي څوک ښکاري نه خو ښکاري چې سرمنه دي وباسي پښتونه لکه بیا چې د وطنه دي وباسي څوک ښکاري نه خو ښکاري چې سرمنه دي وباسي د سوینه به د اخلاص کې خو په درد به د اخته کې دا ستن به در کې پاتې کې چې غنه دي وباسي د دوران سحر چې په دم نه وجنې تا به وجنې د دوران سحر چې په دم نه وجنې تا به وجنې چې په سندره باندې غم نه وجنې تا به وجنې د دوران سحر چې په دم نه وجنې تا به وجنې چې په سندره باندې غم نه وجنې تا به وجنې صبر پکار وي خو تر دې پورې چې خیر وي پکې چې په برګو کې مار لړم نه وجنې تا به وجنې د ځوانانو لپاره یو قطعه وایم چې د بعضې حسن رغاوڼه څه عجیبه غوندې وي د بعضې حسن رغاوڼه څه عجیبه غوندې وي که ورته ودرېږي په ځای به دې مازغه ودرېږي د بعضې حسن رغاوڼه څه عجیبه غوندې وي که ورته ودرېږي په ځای به دې مازغه ودرېږي بعضې ښکلا ته په خیرن نظر کتل داسې وي لکه سړی چې بې اودسه په مانځه ودرېږي د شرم اغراوانی بیا وایي د بعضې حسن رغاوڼه څه عجیبه غوندې وي که ورته ودرېږي په ځای به دې مازغه ودرېږي بعضې ښکلا ته په خیرن نظر کتل داسې وي لکه سړی چې بې اودسه په مانځه ودرېږي دا بلها شي دا به ولکم یې وای خپل کور وران کو وس زمنګ په کور کې لار جوړوي خپل کور وران کو وس زمنګ په کور کې لار جوړوي د پیښور نه هم کابل او قندهار جوړوي خپل کور وران کو وس زمنګ په کور کې لار جوړوي د پیښور نه هم کابل او قندهار جوړوي پوه مومن سړی د هر چا پیروي نه کوي ساده پښتون سړی د نه سړي نه پلار جوړوي پوه مومن سړی د هر چا پیروي نه کوي ساده پښتون سړی د نه سړي نه پلار جوړوي او د وخت د سحر مخنیوي له بل موسی پکار دی چې بس امساره بغوي او خدای ته مار جوړوي ستا بیروخي به داسې ما په ملکڼ واړوي ستا بیروخي به داسې ما په ملکڼ واړوي لکه سواتیان چې په جړا په ملکڼ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي سواتیان به هله د مولا او ملا فرق وکړي چې یو ځل بیا بل مولا په ملکڼ واړوي ستا بیروخي به داسې ما په ملکڼ واړوي لکه سواتیان چې په جړا په ملکڼ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نه زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي چې هم ګرمي شي هم کرپي شي هم سړی غریب شي نو خاورې به خویندې په حیا په ملکڼ واړوي چې هم ګرمي شي هم کرپي شي هم سړی غریب شي خاورې به خویندې په حیا په ملکڼ واړوي د ملکڼ سر له چې ورشي زړه موجونه وهي خو چې خپل یار څوک په رضا په ملکڼ واړوي چا د سرونو سرسایه چا سرمایه وخوړه خدای دې د وخت هره بلا په ملکڼ واړوي چا د سرونو سرمایه چا سرسایه وخوړه خدای دې د وخت هره بلا په ملکڼ واړوي سواتیان به هله د مولا او ملا فرق وکړي چې یو ځل بیا یې بل ملا په ملکڼ واړوي بس کما
داخل نه سره د قامه چې سباله د دار سر تخیجم د انقلاب جنډر اخلم خیبر تخیجم سره د قامه چې سباله د دار سر تخیجم د انقلاب جنډر اخلم خیبر تخیجم لاره کوڅه کې مې په حق وینا قایل نه کړی مکر فریب زده کوم چرته منبر تخیجم لاره کوڅه کې مې په حق وینا قایل نه کړی مکر فریب زده کوم چرته منبر تخیجم هسې د خلکو په تسپو په پټکودو کشم ساده پښتون یم د خپل رور خلاف سنګر تخیجم د جالې ځای به مې ورک نه کې خو هزار به واخلې ته چینارونه سوځوه زه به نختر تخیجم د جالې ځای به مې ورک نه کې خو هزار به واخلې ته چینارونه سوځوه زه به نختر تخیجم داسې وزر لرم چې ستا نه هم په بره تلی شم که ته سپوږمۍ تخیجي زه در پسې مر تخیجم اخرنی یو کتاب یم دا باچا له اکثر بیا قاریږي بخیر دی ما ته درست قاشي خو کتاب یم چې د پنجابي بادار عسکر په عذاب اخته شي د پنجابي بادار عسکر په عذاب اخته شي زستا د لاس په عذاب باندې اوخته یم د پنجابي بادار عسکر په عذاب اخته شي زستا د لاس په عذاب باندې اوخته یم که پښتنو را سره ننګ وکړو نو وګورې بیرغ په لاس په پنجاب باندې اوښتی یم که پښتنو را سره ننګ وکړو نو وګورې بیرغ په لاس په پنجاب باندې اوښتی یم او ته به د هغه زوړ پیرون په شان غرقېږي پکې زه به موسی شان په دریاب باندې اوښتی یم